زما سیرالدین نوم دی د کاکا صاحب اوسېدونکی یم او دلته کې مشر غلام اکبر بابا نوم یې دی د هغه زوی دی پلی اکبر زه هغه سره سیکرټري یم د بازار نه دا سودا مودا غوړو دالچیني غوړي مړي دا راوړو دلته د انتظام چلوو مېلمنو ته کټ ورکوو بستره ورکوو لوښي کودې ورته ورکوو چې چا سره وي ډوډۍ ورته ورکوو چې چا سره وي دا انتظام الله پاک چلی دی ولي په کرامت باندې خپله دا چلېږي څوک دال راړي څوک چیني راړي څوک څه راړي څوک شکرانه واچوي کنه څوک څوکي څوک څوکي الله پاک دا خو 450 سال راسي دا دربار دی بادر بابا دنیا نه پناه شوی دی 450 سال دی د بادر بابا 450 سال شو او دا د کاکا صاحب زوی دی بیا د پلار چې کوم دی مست بابا دی تاسو خو په دغه ځانګړی انتظام دی دا چلېږي دغسې څلور نیم سوه کټونه دي دلته دربار خپل مېلمه راشي کمرې ټولې کلاو پرتې وي هغې کمرې ته سړی ننوځي 5 کسان دي 6 کسان ننوځي باقي وایي چې روټۍ چای نه نو هم د لنګر نه کوي خپل لړي بیا لنګر نه ورته او د شپې د پاتې کېدو یا د لنګر دې تاسو دې پیسې اخلئ چارج کوئ نه جي نه هېڅ هم نشته جي چارج بالکل چارج خو اډوستنه جي دې خبرې دلته صرف نارینه پاتې کېږي که نه زنانه هم جي راځي زنانو بره کور دی هلته پاتې کېږي زنانه هم راځي یو 2-3 کورونه دي ښه مزېدار زنانه هم شپې ته هم راځي هم پاتې کېږي